جی مہنگائی خو بس حد کھڑا دے دا اگے وجہ دا دا چھ دی عمران خان حکومت دے بھائی دیالی نشتا مزدوری نشتا یو مزدور تا پمیش کی دو درے ورزی چھ دیالی میں لاو شی بیا لکہ دا 25-26 دن دا لکہ بے روزگار ناسی دسے نا بالکل لکہ دیر غٹ مہنگائی دا غڑا گران دی چینی گران دی چھے گران دی مزدور سڑے خو تبا دے لحاظ دیر زیادہ مہنگائی دا مہربانی دی وشی غریبانان په خودکشی باندې لکه تیار شوی دی بالکل لکه خودکشی ته لکه تیار دی خلکو خپل په بچو باندې شتومان دی لکه بیګاله ول رزق نشي برابرولی نو مونږه عمران خان ته د موجوده حکومت ته دا اپیل کوو چې د غریبانانو په حال باندې دی رحم وکړي غریبانانو له دې ریلیف ورکړي او ډیره زیاته مهنګایي ده په دې کې لکه دا ډیره کمر تول مهنګایي ده په دې کې د غریب ګزاره ډیره زیاته ګرانه ده ډیره غټه مهنګایي ده لہٰذا منگ حکومت تاپیل کہو چھ پدے باندے دا غریبانانو پا حال باندے دی راہم بوکے سب سا گران دی اوڑا گران دی چھے گران دی چینی گران دی بجلی گران دی گیس گران دی خوچ سا شاید دی دنیا پا مخ باندے یو پا کارزان نشتا یو مرک پا کجو دا ما خیل دی چھے لکہ دا با عمران خان وای چھ سکون پا قبر کدے کننو کچر تا قبر تا لال شو خالتا میم خیل نرازی چھے سکون میلاو شی نور لکہ ہر شے گران دی لکہ دس شے نشتا چاگار زان دی اجی سے مرگ ہوتا سوی چارزان دے ہمر خدا ٹول نہ گران دے اگے بانی گٹی خرچی موسم راضی دے مڑی پخ قول بانی سمرا خرچ رن خان سی افواج سکون پ قبر کدا کدن دین علاوہ وش گبران نہ ہی نور لکا وس دین علاوہ ہو من تے نور سد شے نخکاری دے زما کے پ مخ بند شیرا غل کارزان دے ہر شے گران دے ہر شے لک دبائے طرف تمل کراوان دے او دا حالات لکه په دې عمل کې پاکستان په تاریخ کې دا ولا نه زل چې دومره مهنګایي لکه دا مشران و چې موږ چرته مخ کې نه ولیدلې لکه دا پیله زل چې دومره مهنګایي را لکه دا راته وایي دا آینده چې بیا الیکشن یې کنه نو سمو خیال لوړ بچاله ورکوي یاره عمران خان له خو مې خیال نه راځي چې کو څوک دا غا نو مورې ودل لکه بیا دا پر څوک لکه وټ ورکی لکه ځکه چې د دې نوم نوم د خلکو یې را پیدا شو لشه اسې نو لکه آینده بیا د خودکشانې را په غاړه شي نو آینده مې خیال نه راځي چې د په وټ ورکولو باندې لکه هسې بل څوک تاسو ته قابل پکې ښکاري نو مخکې خو لکه د وسه پورې چې دا څومره حکومتونه تېر شوي دي نو په دې کې دا حالات نه وو راغلي که هغه د پیپل پارټۍ دور وو که د مسلم لیګ نوم دور وو دا په 74 سال کې پیله لکه دا اولنۍ لکه وخت ده چې خلک لکه دا یادوي چې بایي په دې کې ډېره زیاته مهنګایي ده او دا د غریب د وس نه بار ده لکه مخکې لکه ټیک دراغلی وای لکه خو درڅ دې حد ته نو رسیدلې لکه نو دې وخت کې حکومت لسه کول پکار دی چې سی حکومت لدا پکار دی چې لکه دا سبسډي ورکی په هر شی باندې دا پېټرول چې کم ګرانی کې دې سره هر شی اخی چې سبسډي دی لکه پکار دی چې دا ورکی او هر طریقه کې دوی هو چې دوی حکومت راغلی دوی چې موږ به په نوې دین کې به موږ چینج راولو په دې عمل کې لکه زموږ یو معاشي ټیم دی منګ به د ملک دا هر شی برابر وو دا به شټ کوو هر شی بار ځانو لحاظ هغه معاشي ټیم څه شو هغه د دوی لکه هغه دا وېس شو یو کروڑ نو کرای څه شو 50 لک کورونه څه شو لحاظ په یو خبره باندې په خپل باندې عمل ونه کول ټول خبرو الټ روان دي لکه ډیره مهرباني حاجی صاحب مننه ګران دی ټول منګایي ملک بس کمر ټول منګایي عوامو اړوکی مات کړه څه څه ګران دي هر شی ګران دی زه کور زموار کسم زه سودا وړم کور تار څه دال ګران دي چینی ګران دي غوړی ګران دي هر څه ګران دي یو مزدور کار د وسنه خلک به هر خبره ده بس څه کار کوي زه خپل باندې ملکړ نشته نه بیس کوم دا ته وای چې کم دا غریب طبقه ده کنه اوس یې دار څه ګران دي نو برداشت نار څه بار دي حکومت نه څه غوښتنه کوي حکومت نوم دا وختنه کو چې تاسو یو ذمہ وار خلک کې تاسو سره یو کنټرول شته هر حکومت کې یو پرایس کنټرول کمیټي خپل هغه ته یو درخواست وکړي چې مزدور نه سبا 100 روپۍ دیړي دا غو دی وی بورې لپاره دور زی دیړي کوي دا غو دغې نه وس نه بار خبر ده دوی دا یې باندې اقدامات وکړي چې عوام ته یو ریلیف میلاو شي کوم چې غریب عوام دي مت خو سوسو پیره دا پرایس کنټرول کمیټي دغه کړلې نو س دلته س دغه کوي هیڅ هم نشي خارې نه پرسان خکاری وسه پیدا نشته هر څه که ګرانی ورس په ورځ نورم ګرانی